استازي هلته وو له پاکستاني طالبانو سره یې خبرې کولې چې سوله ورسره وکړي، نو بیا ولې دا اوسنی برید پرې کاوه؟ ډېره مننه تاسو ته او ستاسو ګران مېلمنو ته سلامونه احترامونه او اورېدونکو ته هم سلامونه. وعلیکم السلام. دا دی چې کله نه چې یعنې طالبانو سره د افغانستان شپاره شوې دي، نو په یو لحاظ سره افغانستان د نړیوالو سیمهیزو ترهګرو لپاره یو لوی میدان دی، او کوم ځای کې چې ترهګري د لوی میدان خاص شي زه استخباراتي موسسې د هغې نه ډېرې لرې نه وي، نو لحاظه ډېره پیچیده لوبه ده او دې کې سړی په یقین څه شوی. خو دا دی چې دا سیمه چې ده بیرمل پکتیکا کې بیا د مارې خوړ چې دی دا خو داسې سیمه ده چې دلته کې پخوا هم ډېرې شخړې شوې دي، ډرون حملې دلته ډېرې شوې دي او په ځمکه هم جګړې شوې دي. نو دې کې دا خبره چې دی عبدالولی چې اوس خراسانی په نوم یادېږي دې سخت دریځه طالبانو نه او د دریځو د اوسپنې چې مذاکراتو کوي چې خبرې کېدي نو ویل کېږي چې د ده دریځ په ټولو سخت دی او په ځینې خبرو ډېر کلک او پخوانۍ چې کومې کیسې کړې وي په غونډ خپل معنی نه و. نو لهذا دې کې دا اهتمام شته چې یعنې پاکستان لخوا نه دا کار شوی وي. استاد صاحب که تاسو مهرباني وکړئ او دا راته ووایئ چې په دغسې حالت کې چې د پاکستانی طالبانو او د پاکستانی حکومت ترمنځ خبرې اترې روانې وې، په کابل کې جرګې شوې وې په دې برخه کې او په خپله خراسانۍ هم پکې وو، اوس پوښتنه دا ده چې ولې دغه اوربند چې د دوی په منځ کې شوی وو ولې دوام ونه کړ او اصل ستونزه په څه کېده؟ لکه اورېدونکو ته دا ووایئ چې دغه اوربند چې نه کېږي او بیا په یو بل بریدونه پیل کېږي او اوس خو معلومېږي چې کېدای شي چې خبره لا کړکېچنه شي، فکر کوئ مشکل په څه کې دی؟ ګوره مشکل په دې کې دی چې اول د پاکستان د حکومت دا فیصله چې دهشتګردو سره په مذاکرات په میز باندې کېني او هغوی هېڅ شرط پیشګي شرط هغې باندې منلی نه دی، نو دهشتګردو سره داسې خبرې نه کېږي. دا د حکومت د کمزورۍ علامت وي او کوم چې هغه ته داسې تنظیمونه وي چې هغه تش په دې باندې دهشتګردۍ باندې چلېږي، هغوی خو بیا دا باور کوي چې زمونږ سټریټجي چې کومه ده نو هغه کامیابه ده، نو هغوی بیا موقف چې کوم دی نو نور سخت کېږي او انګریزی کې چوتھی پوزیشن آف سټرینګت یعنې یو د طاقت پوزیشن نه چې کوم دی نو دوی خبرې کوي. بله خبره دا ده دا اوربندي زه خبر نه یم چې دا صرف د پاکستان پوځ لپاره دا اوربندي وه که دا اوربندي چې کومه وه دا د طالبانو باندې هم وه، ځکه چې په دې پوره چې کله موږ دا کیسې اورېدلې دي چې اوربندي ده اوربندي ده متواتر په پاکستان په فوج باندې حمله خصوصا په وزیرستان کې شمالي وزیرستان کې دا خو نه دي اترېدلې، نو اوربندي څه ته وه. بله درېیمه خبره دا چې دا مذاکراتو له کامیابېدی نه شي او هغه ځکه چې هغوی د پاکستان آئین چې کوم دی نو هغه منل ته تیار نه دي او څوک چې د پاکستان آئین نه مني نو هغه پاکستان نه مني. پاکستان کې دا آئین ترمیم شوی دی، اوس آئین کې په پاکستان څنګه ترمیم راولي چې دا خلک واپس راولي او دا د هغې عوامو په دغه باندې رایه باندې شوې ده اکثریت. خبره دا ده که چېرته د خلکو په عوامو د خلکو په غوښتنه یا د عوامو په غوښتنه شوي وي، که چېرته ستاسو په وینا د آئین خلاف کار وي، نو بیا ولې پاکستان له دوی سره مذاکراتو ته کېناسته؟ نو دا خو زه په دې باندې نه پوهېږم چې دا مذاکرات ولې شوي دي، ځکه چې موږ ته خو چا حال نه دی ویلي او نه دا خو پاکستان قومي اسمبلی کې په دې باندې څه بحث شوی دی. دا خبرې کوي څوک؟ موږ ته خو دا هم نشته پته چې دا څوک خبرې کوي. موږ دا وایو چې قبایلي مشران چې کوم دي نو هغه تللي دي، دا اوس کوم قبایلي مشران دي؟ هغوی ته چا مینډیټ ورکړی دی چې هغه لاړ شي هغه مذاکرات وکړي؟ بیا د علماو یو جرګه چې کومه ده هغه کابل ته لاړه، دا علماو څوک دي؟ د هغوی څه فکر دی؟ د هغوی څه نظریه دي؟ دا کابل ته سره څه دي؟ د چا په اشارو باندې تللي وو؟ نو زما په خیال باندې دا خبرې داسې پوشیده ساتل دغې طریقې سره د دې د کامیابۍ ما ته څه دغه نه ښکاري، هسې امکانات نه ښکاري. یوسفزی صاحب تاسو څه فکر کوئ؟ طالبانو، البته افغان طالبانو، د پاکستاني طالبانو او د پاکستاني حکومت ترمنځ د خبرو اترو منځګړتوب کړی و او پاکستاني طالبانو دوی ته بیعت هم کړی دی، ولې د طالبانو دغه اغیز مثبتې پایلې نه درلودې ستاسو په نظر؟ زما په خیال دا هماغه صورتحال ده لکه څنګه چې د طالبانو